بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ تاسې سبق دی د وین ورډ په باره کې. ونډو پلس آر وین ورډ به وو، انټر به وو. را به سو بلینک ډاکومنټ ته. بلینک ډاکومنټ باندې به کلیک وکړئ، صفحه به درته خلاص شي. اوس راځو، نن موږ ته نوی سبق دی د فارمیټ په باره کې. فارمیټ کوم کار کوي او کوم کار موږ ناستلی شو. فارمیټ څه وخت کار دا آپشن موږ ته څه وخت راښکاره کوي؟ دا د فارمیټ ټیب. ګوره په دا مینیو کې موږ ته د فارمیټ ټیب اوس نشته بلاله. دا کوم وخت راښکاره کوي؟ هغه وخت چې موږ یو په انسرټ کې شیفت ته راسو، یو شیفت منتخبه کو، بیا موږ ته راښکاره کوي. ګوره اوس دا نښان دی، ما دا دی سلیکټ کوي، ډیزاین مې کوي. ګوره فارمیټ ټیب دا دی خلاص. اوس داسې په شیپ کې مختلفه قسمونه رقمونه مثال شیپونه شته، دا ټوله ته اپلای کولی شې دلته پر پیج باندې ستا ورته ضرورت وي. ما اوس د سمپل د اګزامپل دپاره ما دا یو شیپ راواخلي، اپلای مې کوي. اوس راځو د خیره سره پر دې باندې نن بیان درته کوم. و دې ته کلر ورکول څنګه دی؟ رابسو دلته ګوره چې کوم کلر مې خوښ شوي هغه کلر تاسې اپلای کولی شئ. پر دې باندې صحیح شو، دلته هم اپلای کولی شئ او پر دا ځای باندې هم اپلای کولی شئ. شیپ پیل، ګوره دا شیپ پیل کې هم تاسې اپلای کولی شئ. زه به یو بل شیپ هم راواخلم، رابسو دغه شیپ باندې به کلیک وکړو، جمع نښان پر دې مې کلیک وکړئ. ګوره دې ته هم ستاسې د خوښه ډیزاین کلر هر څه ورکولی شئ. صحیح شو. اوس راځو د خیره سره. اوس زه غواړم چې مثال ایډیټ پوینټ ته به راسم، چینج شیپ ته راځم. زه غواړم یاره دا شیپ بدل کړم، چینج یې کړم، دا شیپ مې نه دی خوښ. ایډیټ پوینټ ته به راسې، په ایډیټ پوینټ کې به دغه شیپ ګوره چینج شیپ ته به راسې. زه غواړم چې یو ساده شیپ دلته منتخبه کړم. صحیح شو. دا به یې څه داسې برداره کړو. ګوره ډېر به په ډیزاین کې کړو، دلته موږ کېښاوئ. اوس زه غواړم چې په دې شیټ کې کلر پیکچر ولګوم. څه شی ولګوم؟ پیکچر. پر شیپ پیل باندې به کلیک وکړئ، پیکچر ته به راسئ. پیکچر چې څنګه کلیک وکړئ بیا به فرام ا فایل څه به یو پیکچر سلیکټ کړئ. ګوره راځو موږ تاسې یو تصویر راخو. په دې شیپ کې زه غواړم چې دا تصویر کلر راشي. ګوره دا تصویر کلر راغلی. دا رقم د شیپ ډیزاین ته وربدولی شئ، کلر وربدولی شئ او مې په پیکچر کې راوستلی شئ. پیکچر چې راولئ څنګه به یې راولئ؟ اول د وار پر شیپ باندې به کلیک وکړئ. ګوره بیا به راسئ شیپ پیل ته، په شیپ پیل کې به بیا پیکچر ته راسئ. پیکچر چې څنګه کلیک وکړئ براوزر ته به راسئ. براوزر باندې بیا په کوم ډیسک کوم ډرایو چې پر کوم ډرایو چې ستا فولډر پروت دی هغه فولډر به خلاص کړئ. اوس موږ سره دا فولډر خلاص دی. مثال د خبرې زه غواړم چې هر تصویر زما خوښ یې انسرټ اوکې څنګه کلیک چې مې پر وکړئ، ګوره دا تصویر په دا شیپ کې اندر ډایرکټ ډیزاین شو. صحیح شو. اوس راځم د خیره سره. دا موږ تاسې د پیکچر صحیح شولو. زه غواړم چې دا په ساده پیل کې کړم. ګوره ساده کلر کې زه رنګوم. اوس ایډیټ پوینټ ته راځم. دا خو د شیپ بیان شولو. اوس ایډیټ پوینټ ته راځم. ایډیټ پوینټ کوم کردار ادا کوي؟ څنګه چې دا پر ایډیټ پوینټ باندې کلیک وکړئ، ګوره پر دا څلورو کونجانو باندې دا تور نښانونه چې پر هر نښان باندې مې څنګه دغه کلیک وکړئ ستاسو د نښانو سره به بیا دغه سپین دغه خلاص شي. ګوره دا کوچني سپین نښانونه پر دا چې کلیک وکړئ، ګوره د شیپ سایز ته ور چینجولی شي. ستا خوښ پر هغه رقم کلر باندې ته دخولی شي، شیپ باندې ته درولی شي. ګوره زه غواړم چې دا څه دی په ډیزاین کې کړم. ګوره دا ما داسې یو ډیزاین وښي. ګوره ما دی په ډیزاین کې ښي. اوس زه غواړم چې دا ډیزاین څه کلرفول کړم او خط کې ولیکم. بیا به راسو د خیره سره آوټ لاین ته به راسو. ګوره شیپ آوټ لاین دا سربیره لیکې آوټ ساید لاین بارډر دې ته به مثال لیکه ورکو او کلر به ورکو. کوم کلر ستا خوښ دلته کلر هم ورکولی شئ. ګوره بلیک کلر، هر کلر چې ستا خوښ او دغه رقم بیا دلته
اپیل خو هم درته ووایي صحیح شو اپیل کې او دغه یو آپشن ته به راسو دا ګریډنټ پر ګریډنټ باندې چې کلیک وکړئ بیا به پر مور ګریډنټ باندې کلیک وکړئ دلته به تاسو ته یو فارمیټ شیپ خلاص ګوره دا فارمیټ شیپ خلاص اوس فیل په دې کې به راسو ګریډنټ فیل دلته به کلر ورکو چې مثال کوم کلر ستاسو خوښ وي هغه کلر ته ورکولی شئ صحیح شو اوس راځو د خیر سره ټایپ ریډیل سره کوم کې غواړي مثال لري ګوره روناو ته وګوره پر کوم کونج باندې غواړي ګوره وینې داسې دا د روناو ښکاره کوي چې پر کوم کونج باندې غواړي اوس زه غواړم چې یاره یوه سر او بل سر ته یې سپین کلر سي اور پر دا مابینځ دې تور سي ګوره زه غواړم دغه مابینځ کلر به دې خواته راواړوم یا زه به دا مکمله که سره دا شیپ کلر به ورچینج کړو ته راسه کلر به ورچینج کړو کلر به سره کوم کلر کړو مکمله کمپلیټه شین کلر مې کوي نو زه غواړم چې پر دغه نوشا باندې یو کلر اپلای کړم راوستو دا ژړ کلر ته ګوره دا ژړ کلر مې پر اپلای کړي صحیح شو دا دې ګوره موږ دلته اپلای کولی شو وینه دا ریډکشن دی څومره ته وغواړي هغومره ته کولی شو ګوره دلته بیا موږ کولی شو چې د دې پوزیشن حالات څنګه وربدلوی شو ګوره دا کم دغه شی دی وینه او دا ترانسپیرنسي ده ګوره ترانسپیرنسي یې څومره کوي ګوره دا د شا د بیکګراونډ ده او دغه رقم چې راتېر بیا دا بل برایټنس یې څومره کوي ګوره رڼا یې وینه صحیح شو اور دغه رقم بیا راځو د خیر سره ایفیکټ ته راځو ایفیکټ کې موږ کوم کردار ادا کوو ګوره شیډو ریفلیکس ګلوس دلته هم ته کولی شئ چې دغه د فارمیټ کم دغه شیپ ایفیکټ دی دلته هم ته کولی شئ چې هغه دلته اپلای کړئ ګوره که ګلو غواړې مثال ګلو څونه یې مثال نه دی ګوره بالا بد وي کم یې وي دلته ته ریاکشن کولی شئ ترانسپیرنسي یې څونه یې ګوره ترانسپیرنسي څونه کولی شئ دلته ته ور چینجولی شئ دغه رقم ریفلیکشن یې هم ته دلته ور چینجولی شئ وینې ګوره دا لاین ګوره دې دا لاین ریفلیکشن ته وګوره وینې داسې ګوره ډېره غواړي ژوندې څونه که دا ریفلیکشن یې ګوره سایز یې څونه یې او ګوره دغه رقم ډسټینس فاصله څونه غواړي د دې سایې لاندې ګوره لرې ژوندې څونه قدر یې ګوره دغه رقم کلر دلته چینجولی شئ چې زه دا بیا سایز دی ګوره د ریفلیکشن دا د کلر سایز دی ګوره دا ترانسپیرنسي ده د کلر وینې دا د کلر ترانسپیرنسي سوله اور دغه رقم چې راځو د خیر سره نن اوس د دې وڅنګ ته چې کوم د ایډیټ پوینټ وڅنګ ته ټیکسټ دا ټیکسټ بیا موږ تاسو دلته یو خط وغواړو ګوره چې دلته یې ولیکم مثال د خبرې میرویس کمپیوټر اکیډمي دا خط یې ما ولیکئ ګوره زه دا خط غواړم چې سیار فونټ ور زیات کړم کوم ته به راسې اور کلر به یې څه فونټ به یې څه ور زیات کړې کلر به یې کړې کلر هر شی چې هغه ستاسو خوښ وي څنګه کلر پر اپلای کوئ هغه کلر هم درته ویل دي په تېر لیکچرانو کې ګوره دا اوس پر هر ځای باندې زه ایښولی شم اور اپلای کولی شم صحیح شو اوس زه غواړم چې په دا شیپ کې اوس په راسو یار دې ډیزاین ته دا ډیزاین په برابر کې هم اوس بیان درته کوم ورډ آرټ سټایل په باره کې پر شیپ باندې بیا زه غواړم چې پر دا ځای باندې پر دا د شیپ د مابینځ کې خط ولیکم څنګه به لیکم خط څنګه رایټ کلیک دی وکړئ ایډیټ ټیکسټ ته به راشئ ایډیټ ټیکسټ باندې چې کلیک وکړئ دلته به ولیکئ میرویس وګوره دا زموږ د خط کلر چې دی سپین دی دا زه غواړم چې په یو بلیک کلر کې دلته ګوره دلته د الفاظ د الفابیټ ته دلته الفابیټ مختلفه قسمونه رقمونه ډیزاینونه دي ته کولی شئ چې اپلای کړئ ګوره دلته چار ډیزاین یې خوښ وي هغه ته اپلای کولی شئ هم ته به راسو د دې ډیزاین به یې څه ور غټ کړو ګوره ډیزاین به یې څه ور غټ کړو چې هلته موږ ته معلوم شي صحیح شو دا به یې څه داسې دغه کړو فارمیټ ټیب ته به راسو اوس نو په دې کې ته کولی شئ چې مثال اپلای هم وکړې د دې کلر څنګه اپلای به کوې ته ګوره د دې ورډز
چې د ګوره د مابینځ کلر یې سره کم غواړي وینې دا د مابینځ کلر شو اور آوټلاین یې ګوره دا بیا آوټلاین کلر دی سره کم یې غواړي بلیک ګوره پر بلیک باندې به کلیک وکړو دغه رقم دا بیا مثال د دې تورو د الفابیټ شیډو وي نه چې راځه دا شیډو شوه دا یې ریفلیکشن شو ګوره دا لاندې دا سایه ده ګوره اور دغه رقم یې دا یې بیولز مال ګوره دا لفظو او دا 3D شکل سولو دا ترانسپرنسي شوه د خط ګوره سره کم یې غواړي د خط ډیزاین داسې مثال په ډیزاین کې غواړي نه ګوره دا رقم ډیزاین کې داسې او به داسې او به داسې ډیزاینونو کې دي ګوره زه دا ډېر ډیزاینونه دي چې په رقم ډیزاین کې ستا خوښ وي هغه ته اپلای کولی شې صحیح شو اوس راځو د خیر سره دا خط زه غواړم چې داسې الټا واوړي نه روټیټ آل د ټیکس ګوره پر دا بله کوم سیټ باندې کوم داسې کوم ګوره د دې ډیزاین موږ داسې څو کوچنی کوو چې هلته بیا په دغه کې فکس راسي نو رابسو صحیح شولو دا د خط روټیکشن دی اور دا بیا زه چیرې غواړې ګوره پر رایټ باندې غواړې سینټر باندې غواړې پر لیفټ باندې ګوره زه غواړم پر رایټ باندې دا کلیک شي ګوره دا دې پر رایټ باندې راغلی صحیح شو اور دا پوزیشن اور ریډ ټیکس برینګ فارورډ او سینډ بیکورډ او سلیکشن پین الاین ګروپ روټیټس دا مې په تېر 9 لیکچر کې د دې ټول ډیټیل درته ویلی دي نو دا اوس موږ تاسې د نن سبق انشاءالله د خیر سره سبا به نوی پروګرام نوی لیکچر درته وړاندې کوم نو که تاسې نوي یاست ما چینل سره سبسکرایب کړئ او لایک یې کړئ کمنټ لازمي وکړئ میرویس کمپیوټر اکیډمي